السلام علیکم ز شهاب خانیم دا وقتی افسوسناک خبر ستا سره شریکو سماجی ورکر او معروف یوټیوبر د بټخیلی سره تعلق لرونکې طاهر خان د روډ د حادثه اخکار شوه دا واقعیا څنګه مخې ته راغلی په دې اړه به نور تفصیلات اخلو د خپل همکار مظفر شانه جی مظفر شاه څه تفصیلات جی بالکل شهاب خان دا حادثه چې کوم دا بخشالی انټرچینج سره مخې ته راغلی دا مشهور یوټیوبر او سماجی کارکون طاهر خان دا تیره شپه چې کوم محمد زاده سوشل ورکر قتل کړی شوی او د هغوی په جنازه کې د شرکت دپاره را روان و چې دغه حادثه ورته په دغې مقام باندې مخې ته راغلې ده ویلی کېږي چې دغه حادثه هغوی ته د موټر سایکل سوار د بچ کولو په موقع باندې مخې ته راغلې ده خو خوشقسمتۍ نه طاهر خان په دغې حادثه کې بچ شوی دی هغوی ته څه نقصان جانی نه دی رسېدلی البته ګاډی چې کوم دی نو هغې ته جزوي نقصان رسېدلی دی طاهر خان معمولی زخمونه راغلي دي او د هغې دپاره هغوی مردان میډیکل کمپلیکس کې هغوی ته هغه ابتدایي طبي امداد چې کوم دی هغه ورکړی شوی دی جی شهاب ډېره مننه مظفر شاه د تفصیلاتو راکولو دا و تر دې دمه مهم خبرونه د نورو خبرونو او اپډیټس لپاره تاسو ګورئ ایم پی نیوز